ki nešto da gam ti da vlanalo pa hak ta hak uvaj jel na kis ta na kis uvaj da ti halku nešto da tol zu dara bar mrsu mar ko se da kana kala ti ažel rač kana his kala se da kana ražel se da kana vlandi vrusta neki i mumak bajer hak bajan ko al da se da kana urora di zaman lara kva tarapa zaman zvanan ri zvanan zaman di mula kirda باید داغ ملی اردو داغ سیدا مثال پلوسی دیکنه داغ زمان دی ملاتیر دا منگ اردو نلرالا منگ پلوس نلرالا منگ افغانستان را دی کون دی کور جو سوایو لیلہ الحمد نم چه زنان پا کرا پیدا شو وقفو نزای که میرابانی میرابانی اوکا نو داغ سیدا کنن نم چه جو سو کنن دی پردوی پا اشاره دیو تا کاتیران لی دا سو کچا تا کاتیروی حدیث تا پیغمبر علیه سلام چه اغا پختلا کاتیر دا نو زمان دا گواندی هوا پاکستان سیدا کنا ما دیر سکال آل کچیر کردی خو ما سیدا کنا دخپل افغانستان پت ساتل ایو هر چا تا میداشی نیغ خبر کردی چه زیو افغانی ما نو ورور زی خپل سیدا کنا قربانی کم تیاری ما هر چیستا تیارم دی وطن او دی اسلام پخاطر اسلام ندی غلط نا پایستان خیلی ورور دا سیدا کنا دا قتل عام دا یا پیغمبر علیه السلام با چکل توپان برای صحابه و طویل تاسو با خدای کورتا و تکسی از خدای بگور که قرآن شریفون دیو اندریس بایو اغای دست خیسون را بلواکی نم افغانان دی رابا چکن دیدی پولان دیدی مقاومت و که مزایری دی و که نالیوان موتا دیگا و که اگر که دلتا وزا کاتیران را غیلی دی کسم پا خدای کدا کاتیران دی منگ دیپار را غیلی دی من دي سوالات دي پار را دي دادي هم دي پار که من هم دي پیمه که ولم دي پاکستان هم ترا که تو نرا بند را بودی بورا وقت هم زایی که گی پا ما هم زیلی گلونا خوشحال و سی مرخی وارم از یو بایت بدر تو اینا میرا بانی اوکا خدای تن در او توپام والا غازی کلی خدای تن در او توپام والا غازی کلی خدای والا افغانام حضرت علی کلی پا کمک مو ملائک والا را کس کلی حکومت مو ملائک والا را کس کری زمان خوب وطن جگلو نمور خالی کری آنی سومانی انشاءالله و سیدی آمین مالایکم و رحمت الله و برکاته دیر مننه ساره کرو را لطا نره مننه خوشحاله و سیل احساساتو ری مننه او استال دی نیک نظر او دیر مننه خوشحاله و سی پاچون سیدا اردون که هم رو خلو وقت با اردون که تور کن دو دیر خیخی خبری وکڑی بلی سلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشی څوک خبرې کوي او د کوم ځای نم وروره بشر دوست خبرې کوم د نیکمرغه لوی اختر مبارکي درته وایو وروره زما همدارنګه تاسو ټول هیوادوال ته څوک چې زما دا لوی اختر په مناسبه ټول ته مبارکي بشر دوست صاحب مننه په رسنیو کې به د خبرونه هم اورېدلی وي د افغانستان په دوو ولایتونو کې چې په فاریاب ولایت کې د جومات نه زموږ ستاسو ورونه راوتل د مبارکۍ سره یو بل سره غېږې ورکولې په دې وخت کې ځانمرګې برید شو چې ډېری هیوادوال زموږ په شهادت ورسره ډېری ټپیان شول تا به دا خبر اورېدلې په دې خبر سره څومره ته خواشینې شولې والله چې وروره دا خبره م اوس لږ مخکې ستاسو رسنۍ د لارې واورېده او دغه ټول زموږ ستاسو مسلمانان وو نو خدای دې ته اجر عظیم ورکړي او ډېر زیات پرې خپه یو ښه د داسې پېښو په وړاندې موږ ته څه په کار دی به موږ څه وکړو بس د داسې پېښې په وړاندې موږ خو د ولس خلک یو موږ یې څه نشو کولی خو په خدای دې زموږ مشرانو ته دا توفیق ورکړي خدای د هغوی په ذهن کښې دا دغه واچوي چې هغوی خپله دغه موږ ورسره ملاتړ یو دې زموږ د دې دارۍ پوښتنه وکړي او دا خو ډېر ناروا کار دی چې یو مسلمان د جومات ته راځي او هلته لمونځ کوي او د دې بېرحمانه عمل باندې ورسره ټول موږ مسلمانان د منځ ته ځي دا خو ډېر بېرحمانه کار دی مننه کوو تانه خوشحاله اوسې پاڅون صاحب هغه سخرود نه ورور اړیکه نیولې وه هغې د پیغمبر سلام حدیث مبارک هم ولوستلو ایاتونه یې هم ولوستل نو د مننه کوو خوشحاله دی اوسېیم چې کله به توپان وتلو پیغمبر سلام به اصحابانو ته وي تاسو جومات ته پناه ویسئ خو زموږ د هیواد او د اسلام د دین دښمنان د الله په کور کښې هم موږ نه پرېږدي بلکل زیب صاحب تاسو به نن لیدلی چې د جلال آباد ښار په واټونو کښې او په میله ځایونو کښې ملي اردو ملي پولیس او سرحدي پولیس همدارنګه نور امنیتي ځواکونه ولاړ وه دوی اختر خپل اختر پرېښی دی
او په دې خاطر دلته ولاړې چې هیوادوال په ارامه او په خوشحالۍ نه ډک اختر ولمانځي، دغه میله ځایونو ته په ډاډمنه فضا کې راشي. دوی په چوکونو کې ولاړو، په څلور لارو کې ولاړو، په واټونو کې ولاړو، چې خلک داسې احساس هېڅ د ویرې او هېڅ د ناامنۍ احساس ونه کړي. ملي اردو د دوی بچیان دي، ملي اردو د دوی له کورونو د دوی د همدې ولس بچیان دي. ملي پولیس څوک دی؟ خو د همدې ولس بچیان دي. زما او ستا ورور، زما او ستا تره، زما او ستا مامان دا ملي اردو تللی دی، ملي پولیس ته ورغلی دی. بالکل په خدمت باندې بوخت واقعا داسې ښه ښکارېده چې یعنی دوی په دغه خپل یونیفورم کې د امنیت لپاره ولاړ وو، خلک پرې ډاډه وو. مننه پاتون صاحب. اوریدونکی سړی په لیږه کې د ورور بر واخلم. السلام علیکم. بلې السلام علیکم. مننه، خوشاله اوسې. څوک خبرې کوي؟ د کوم ځای نه؟ خدایلیکه پرې شوه. مننه ترې کا، خوشاله دې اوسې. خدا قبل اوردن که پراخلم پاتون سیب. بله سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. گرانا دنیکمر غلوی اختر مبارکی در توی اتوق خبری که دکم زنم. باز جمال ناصر ادگاریم دستخو سخت باستم دختر مبارکی وایم. مننا خوشحال است. خوشحال است مبارکی وران دکاو. خوشحال است ورورا دنیکمر غلوی اختر لومری ورز و او دا اختر دی تنگا فعل که. بس ولا پیر چې دغه دو ناوړو پیښو څخه خبر شو، ډېر سخت پکې جګرخونه وي. بس دغه ناوړو پیښو څخه باید دغه چې خلک ډډه وکړي او په داسې روجانه ځایونه کې دغه بېګناه خلک روجانه په سرو باندې لمبوي. دا ښه کار دی، دا د اسلام نه ډېر خلاف کار دی. دغه خلک به روجانه بس زمونږ د هېواد نه ورک شي، چې دغه خلک به روجانه بس چې زمونږ ټول وطن یې تباه کړی. زمونږ خپله پکې هم دغه څونه وخت مخکې دغه کابل بانک کې شهیدان شوي وو، پوه شوې؟ دغه تروریستي حمله کې بس دغه د خلک چې دولت دا نیسي دا د مابس ته نه وه راچې. دا د یو چوک په سر زورن کې چې دی روجانه په ورځ کې پمبر کې یې یو پوټې غوښه ته وشکوي. دا خلک وړي مابس کې هر چې ډوډۍ ورته رسېږي، هر شی ورته رسېږي. دا خلک مابس لایق نه دي. دا خلک باید اعدام کړي زورن کې، ته چې خلک یې وګرځي نور خلک د ځنه عبرت واخلي. ډېره مننه، خوشحاله اوسې له احساساتو دې. مننه، خوشحاله اوسې. ډېره مننه، خوشحاله اوسې. نو واقعیا خلک په دغه پېښه ډېر خوښین دي. او هغه څوک چې دا کارونه کوي ځان دې د ولس په عینه کې وګوري، نو ولس ورپورې څه وایي؟ د ولس په نظر دوی څنګه دي؟ ښه. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګرانه، د راډیو غږ دې لږ خاموش کړه ترڅو ستا غږ انعکاس ونه کړي. مننه. راډیو نه لږ فاصله واخله چې د ستا غږ انعکاس کړي. ښه، مننه، خوشحاله اوسې. څوک خبرې کوي؟ د کوم ځای نه؟ اړیکه پرې شوه. او لکه چې لمونږ نه خفه شو چې راډیو مې انعکاس نه کوي. مننه. وایي خیر په صورت باندې خفه کېږي دې نه، بیا دې هڅه وکړي اړیکه دې ونیسي. پیسې مصرفوي، د اورېدونکو وخت هم نیسي. موږ غوښتنه دا ده چې دوی غږ سفر اورېدونکو سم ورسیږي. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه نن ورشي زره نه کوي ولا سوال څه خطا ستا او ستا اورېدونکو ته د اختر مبارکي او نیکي هیله وړاندې کوم. مننه. استاري مبارک شي. ډېره مننه، خوشاله اوسې. مهرباني وکړي. نو دغه سی پیخ چې کوي د اساس په نظر څوک دی؟ دا فورنکاري دی چې افغانستان نه غواړي چې افغانستان اقتصاد او نور مخکې لاړ شي. دا افغانستان ورانول غواړي. دا هېڅ مسلمانان نه دي او موږ یې مسلمانان کې نه شوي. ستاسو غوندې د ځوانانو په دغه برخه کې څه مسؤلیت دی د دوی پر وړاندې؟ بلکې موږ داسې چې کوم خلک دي مسلمانان ځورول غواړي یا افغانستان نه غواړي چې مخ په وړاندې لاړ شي، داسې خلکو باید چې موږ مخنیوی وکړو. ډېره مننه، خوشحاله اوسې. او چې دغه خلک چې دي چې دا کوم دغه پېښه کې هغه شوي دي، دغه ته د الله تعالی جل جلاله څخه صبر جمیل غواړو. خوشحاله اوسې. امین. ډېره مننه. اورېدونکي ډېر پلان کې دي. زیب صاحب واقعیا اورېدونکي غواړي چې په دغه خپرونه کې برخه واخلي، په دې اړه خپل نظر څرګند کړي. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوشحاله اوسې. وروره، څوک خبرې کوي؟ د کوم ځای نه؟ ښه. سنګین صاحب، اړیکه دې مخکې کته شوله. مهرباني وکړه د موضوع په اړوند ستا نظر اخلو. ښه، په دې خبر سره تاسو څومره خواشینی شولئ؟
ډیر مننه کوم خوشاله اوسئ. د ورور چې د ماښام ډوډۍ موږ ډېر خفګانې لسم د خوړلې او بله سخرونه چې ورور زنګوالې وي زموږ کور کې زنانه ټولې په ژړا شولې چې په داسې مبارکه ورځ باندې هم په کورونو کې غمونه پېښېږي. یعنې د دغه پېښې رامنځته کوونکي او چا چې دغه پېښه پلان کړې ده او دا چې د چا کار او چا تنظیم کړې وه دوی نه یوازې په فاریاب کې کورنۍ په ویر کې ولاړې بلکې دوی ټول افغانان په ویرې ولاړل. د ټولو افغانانو هغه چا چې دغه پېښې خبر شوي دي د دغې واقعې خبر شوي دي د هغوی ټولو په کورونو کښې یو ډول ویر دی خپور کې. بلې سلام علیکم. بلې ښه د دې اړیکه پرې شوه. مننه ترېنه کوه خوشحاله دی اوسې ډېره من ښه پاتون صاحب دا ورور به م راواخلم مهرباني وکړه. بلې سلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګرانه د نیکمرغه لوی اختر مبارکي درته وایم. څوک خبرې کوي؟ د کوم ځای نه؟ مننه. ښه صافی صاحب خیوه خو ماشاءالله ډېره ښکلې ولسوالي ده او خلک یې هم ډېر ښکلي دي. خیوه کې مو اختر څنګه ولمانځلو؟ خیوه کې شکر الحمدلله د اختر م ولمانځلو بس مځینه وکړله او بس خپل امنیت ښه. او چېرته خو لا نه ډی په میلو باندې دوستانو ملګرو سره؟ ښه مننه. ستا نظر د موضوع په اړه اندخلو. فاریاب ولایت په میمنې ښار کښې مهرباني. ښه اړیکه پرې شوه. بلې مهرباني وکړه. ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ مننه په مخه مخه شه. دا ورور سربازو د وطن ساتونکي او اوس هم په وظیفه کښې یم. کور ته ګمان کوم نه دی لاړه. د هېواد په امنیت کښې بوخت دی. یوازې سربازان نه که هر چا د دې پېښې په اړه د ماشوم نه پوښتنه وکړم په دې پېښه باندې به بد وي چا دا کار کړي او خپل خفګان څرګندوي. بلې سلام علیکم. ښه نو دا اړیکه هم پرې شوه. مننه خوشحاله اوسې. هڅه دې وکړي بیا دې اړیکه ونیسې. نو موږ ډېر وخت اورېدونکو ته ورکړی دی چې دوی نظرونه د موضوع په اړه پرېشي. اورېدونکي په دې اړه څه وایي؟ اورېدونکي به راواخلو.